बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम माइक्रोबायोलॉजी की जमुन सनन टॉपिक से आगा डिफिनेशंस दी बुनियादी से डिफिनेशंस दी जे आगा वमंगस दकौ बिंजश पक डिफिनेशंस दी ठीक शो पाए के ऑल ने छिदे आगा इम्यूनिटी दा ठीक शो इम्यूनिटी डिफिनेशन सदे इम्यूनिटी इट इज डिफाइंड एज द एबिलिटी ऑफ एन ऑर्गेनिज्म टू रेजिस्ट अ पर्टिकुलर इन्फेक्शन और टॉक्सिन बाय द एक्शन ऑफ स्पेसिफिक एंटीबॉडीज आर सेंसिटाइज्ड WBCs یا وایٹ بلڈ سیلز دا دی ارگنیزم هغه ابیلیٹی دا ٹھیک شو یا هغه میکانیزم دی چې دا هغه په ذریعہ یو خاص قسم انفیکشس ایجنٹس یا ټاکسینز دی باڈی د دننه شو په هغه کې انٹی باڈیز جوړ شي یا چې دی سنسټایز ڈبلیو بی سی سی دی هغه هغه خلاف ایکشن کوي ٹھیک شو یا ڈبلیو بی سی سی دی هغه پارٹیکولرلی موسٹلی چې دی انٹی باڈیز جوړي او دا انٹی باڈیز چې بیا د کم پلازما چې دی هغه پلازما کې سره شامل شي او په پلازما کې خاص طور پارٹیکولرلی بیا په سرم کې شامل شي ٹھیک شو نو چې بیا مطلب نور انٹیجنز راځي نو هغه خلاف هم چې دی کمبیټ کوي او دا کم چې انټر شي دی خلاف هم کوي صحیح شو دا زموږ سره امیونیټی شو بیا راځي دویم ټرم چې دی هغه اٹو امیونیټی اٹو مین سیلف نو The definition that is autoimmunity refers to failure of the body immune system to recognize its own cells or tissue as self. Instead, immune responses are launched against these cells and tissues as they are foreign or invading bodies. That is the meaning that the immune system is the whole body of cells or tissue. That is the meaning. او د هغه خلاف چې د کم امیون ریسپانس چې شو کی او د هغه خلاف کم دا مطلب د سی کنسیډر کی چې دا پورن باډیز دي دا د بهر نه راغلي دي یا دا پیتوجنیک دي دا د وجود د پاره نقصانې دي لکه د مثال مونږ دا ورکول شو لکه ریموټاید ارترایټس په دې کې چې کم جوائنټس دي نو د هغه خلاف د جوائنټس کم ټیشو چې د هغه خلاف د باډي امیون سیستم چې هغه پروک شي او هغه هغه خلاف بیا سو کی هغه سیلز ډیمیج کینو د جوړونو مرز ته جوړ شي یو خاص جوړونو مرز اسویلپ شي او انفلمیشن پکې جوړ شي نو دا کار سو کی د اٹو ایمیون کوي بیا اٹو ایمیون چې دی یا د دین علاوه چې دی فار ایگزامپل ستا بلډ چې دا اې دی او تا ته بی بلډ ولګي بی بلډ چې هغه انټر شي صحیح شو سرکولیټری سیستم ته بلډ سرکولیټری سیستم ته نو دې کې بس کیږي دل ته هم اٹو ایمیون چې دی اٹو ایمیون سیستم چې دی هغه بس وشي اٹو ایمیون سیستم ام او ایمیونټی چې دی هغه بدوانه چې دی د دې خلاف بیا سکی دا کم بلډ چې دی هغه به پرو کیږي ٹھیک شو ها دریم زم سره چې دی هغه دریم ڈیفینیشن دم سره ټالرنس دی یو دی پدری هغه کی کنډیشن کی دا کړي چې دی فیزیولوژیکل ریزیسټنس ټو ا ټاکسین یو فیزیولوژیکل ریزیسټنس فیزیولوژیکل دوه قسم ریسپانسز یا ریزیسټنس مونږ دلته کې کول شو یو چې دا هغه فیزیولوژیکل لې چې هغه نارمل لې فیزیولوژیکل مطلب چې هغه نارملی او یو پیتولوژیکل هغه چې دی هغه ډیزیز کازینګي نو پیتولوژیکل ریزیسټنس ټو ا ټاکسین چې یو ټاکسین دی هغه ته فیزیولوژیکل ریزیسټنسی ٹھیک شو نو دا خو په کار دا باډی کې کنه ٹھیک شو دا اوس اٹو ایمیونیټی نا سمتنګ ایلس دی صحیح شو یا ڈیمینیشنز ان دا فیزیولوژیکل ریسپانس ٹو ا ڈرگ دیٹ اکر افٹر کنٹینیو یوز انیشیئیٹنگ لارجر ڈوزز ٹو پروڈیوس ا گیون ریسپانس دا مطلب دا دے چې اوس فار ایگزامپل یو ڈرگ دے اغستا باڈی ته انټر کیږي او ته دی او خاص پیریډ پورې ته دغه کې او بیا چل کیږي ته پریک دین او حالت کې بیا ډوز ټالرنس جوړ شي مطلب دا ډرګ چې دا بیا په کلا رقلا ر پریک دی زکه چې دا کیږي دا د خپل یو ریسپانس په ځای شو یا دین علاوه فار ایگزامپل لغه ډرګز دی دا نشاور ډرګز دی سشه دی دا لکه فار ایگزامپل ډایزیفین وغیرہ چې دی نو دیکھ ہم ڈوز ٹالرنس تا کی چی لیکن فار ایگزامپل
with the passage of time بتر دی ڈوز چې هغه انکریز کی ٹھیک شو لین نا مطلب هم شو بیا راځي انټیجنز نو انټیجن سبسټانس دیٹ از کیپیبل آف سٹیمولیٹنگ این امیون ریسپانس اسپیشلی ایکٹیویٹنگ لیمپوسائٹس وچ آر دا باڈی انفیکشن فائٹنگ وائٹ بلڈ سیلز یو دا ڈیفینیشن شو یو دا ڈیفینیشن اٹ از اے ٹاکسنز آر ادر فورن سبسٹانسز وچ انڈیوس این امیون ریسپانس ان دا باڈی اسپیشلی ان دا پروڈکشن آف اینٹی باڈیز نو انٹیجنس چی دا پا اصل کی پروٹین ان نیچری او دا سکی دا یو ٹاکزن دے یا پورن سبسٹانس دے ٹھیک شو کلچ دا سو شی لگا پا ایجامپل دا باڈی تا انٹر شی نو دا غی خلاف یو ایمیون ریسپانس جوڑی گی او آغا ایمیون ریسپانس تا سب پا شکل کی دا انٹی باڈیز دا پروڈکشن پا شکل کی ٹھیک شو او آغا انٹی باڈیز چی دے یا ڈبلیو بی سی سنگ چی پا دیا اولنی ڈیفینیشن کے خبر شی دا لیمپوسائٹ پا شکل کیم کی دے شی صحیح شو دا بیا دا دی وضاحت تے ان جنرلی ٹو مین ڈیویژن آف انٹیجنز آر ریکگنائزڈ فورن انٹیجنز ہیٹرو انٹیجنز ایٹرو انٹیجنز نمبر بی چی دے آغا آٹو انٹیجنز یا سیلف انٹیجنز دی نمبر سی چی دے فورن انٹیجنز اوریجنیٹس فرام آؤٹ سائڈ دا باڈی نو دا دری ٹائپ کے مینلی چی دے آغا آغا کی دے شی باڈی تا ملاوی دے شی لکا یو خو فورن دے فورن مطلب بارن نچی را شی وجود تا ٹھیک شو آگے تا ہیٹرو انٹیجنز ہم ملے شی یہ بھی آٹو انٹیجنز آٹو مطلب سیلف ساب باڈی کی دن نچی دے انٹیجنز انٹیجنز دی سمر پروٹین چی دا پا بطور انٹیجنز تا دکی لکا خاص طور ساب بلڈ چی دے پا بلڈ کی چی دی پا آر بی سیز دا پاس چی دے انٹیجنز دی داستا آٹو انٹیجنز دی سیلف انٹیجنز دی یا پورن انٹیجنز اوریجنیٹڈ پرام آؤٹ سائیڈ دا باڈی یا دسی درہم شکل دے انٹیجنز دا کی دے شی چی دا باہر تا دا باڈی نا باہر جوڑ کرے شی وی صحیح شنو پتہ کہ سرٹن ڈرگز وغیرہ ہم رکھ لے شی ایگزامپل انکلوڈ پارٹس آف آر سبسٹانس پروڈیوس بائی وائرسز دا وائرسز چی دا آگے سے ایسا یا ٹول وائرس ایز اے ہول دا چی دے دا پورن انٹیجنز دی ٹھیک شو یا مائکرو آرگنزم سچ ایز بیکٹیریا اینڈ پروٹوزون نور چی دی بیکٹیریا ہم کی دے شی دا پنجائی ہم کی دے شی ٹھیک شو پروٹوزون ہم کی دے شی دا اینٹی باڈیز نور چی سنگا چی مونگ ڈسکشن کرا پو ایک سنو کی چی دا باڈیز چی دے آگا نور سن پی جنی خو آگا موسٹی دا پروٹین اس را کار دے پیو باڈی کی پروٹین چی دی آگا دا آگا دا پار انٹیجنز دی سنگا انٹر کی صرف دا پروٹین دا کم انٹرنل سٹرکچر چی دے دا آگے سر دا دی کاری دا انٹی باڈیز نو یعنی مطلب پروٹین پیو باڈی کی آگے خلاف پسکی گی ایمیون ریسپانس پر جوڑی گی خواہ درہم چی دے انٹی باڈی سنگ چی من دے انٹیجن خبر اوکڑا اوز دا چی دے انٹی باڈی انٹیباڈی ہم پروٹین ان نیچر دے دا موسٹلی وائی شیپ دی دا وائی پا شکلی ٹھیک شو او دا سچل کی دا جوڑی کی سپا نتیجہ کی منگ سنگوی دا چکل باڈی تا انٹیجن انٹر شی نو انٹیباڈیز بجوڑ شی او دا ستا دا باڈی دا مطلب یو ڈیفنس سسٹم دے دا ڈیفنس سسٹم یو اہم روکن دے انٹیباڈیز مطلب یو پورن سیز تا باڈی تا انٹر شو دا انٹیباڈیز بسی یا خوب موجودی آلیڈی کستا باڈی دا دین مخ کی ایکسپوز شیوی دی پورن باڈی تا دا بستا پا سرم کی موجودی پا پلازما کی نو دے بسا کی دا اگر انٹیجن خلاف پا پائٹ کی یا کدے انٹر شی نو دا کی بیام دا صلاحیت شتیج دا ریکگنائز کی اور دا اگر خلاف پائٹ شروع کی ٹھیک شو دا زمان سرا انٹی باڈیز ہوں انٹیجن انٹی باڈیز ریاکشن نو دا ہم یو کیمیکل ریاکشن دے دا انٹیجن اور انٹی باڈیز پا مینس کی چی دے دا ریئیکشن کی گئی یو کمپلیکس جوڑی گی دا دین علاوہ کم دا انٹی باڈیز چی دی انٹی باڈی انٹیجن ریئیکشن چی دے نو پا دے کہ خاص کردہ چی دے آغا دا انٹیجنز دے زکا انٹیجن چی دی آغا پا بلٹ کی دیر ازیا تا غٹ اپینیٹی لری دے انٹی باڈیز دا پارا مطلب کم زی انٹیجن چی دی آغا انٹی باڈیز دی نو دے سر بس کئی اپینیٹی با کئی دا قدرتی ہو میکنزم دے کدانے وینو بیا بڑیر زیاد مطلب انٹی باڈیز خپل آدھا غنہ کئی
صحیح شو پروکی گی نا یا مطلب اگر افینیٹی دا انٹی باڈی اینڈ دا انٹیجنز پن مقابلہ کی کم ادا کم ایز کمپیئر ٹو انٹیجن ٹھیک شو دا دی سٹرکچر تا سو کتے شے دا سرکولر ٹائپ چیدی دا چیدی زمان سرا سرکولر پروٹین چیدی دا انٹیجنز دی او دا چیدی تا سو کتے شے دا انٹی باڈیز دی وائی شیپ دی نو دا انٹیجن چیدی دا ہر طرف نسشی بائنڈ کری دی او یو قسم کمپلیکس جوړ کړی دی کمپلیکس ته انٹیجن اینٹی باڈیز ریئیکشن ویلې شي بیا بل راځي زموږ سره هایپر سینسیټیویټی ریئیکشن ویل راځي نو ا سٹیٹ آف الٹرڈ ریئیکٹیویټی ان وچ دا باڈی ریئیکٹ ود این ایگزاجریٹڈ آئی ایم ایم یو ڈیفینیشن ہے خاص کے کمپلیکس سے سر سمجھ کے ہائپر سینسیٹیویٹیز ان ایمینوگلوبولین the hypersensitivity is immunological state in which the immune system overreacts to foreign antigens such that the immune response itself is more harmful than the antigen the parcel ki hypersensitivity da chi par example the sta body ta yo antibody chi da yo foreign body enter show antigen enter show tik show نو دی خلاف یو ایگزاجریٹڈ مطلب یو دمرا غنی پکار د باڈی امیون سسٹم سو کی دا سس چې ده دا ڈینجرس وګڼي ٹھیک شو ان داغه خلاف ایگزاجریٹڈ اور ریئیکٹ شي نو دا زم سره ہائپر سینسیٹیویٹی ریئیکشن ده یا ہائپر سینسیٹیویٹی ده یا الرجی ده نو الرجی ا ڈیمیجنگ امیون ریسپانس بای دا باڈی ٹو ا سبسٹانس اسپیشلی ا پارٹیکولر فوڈ فالن فار or dust to which it become hypersensitive da pasal ke allergy or hypersensitivity reaction chide ya hypersensitivity da taqriban almost same says de khuda chide dam your damaging immune response te the body khas taur khurak te fallen te par te dust te this is which aga amuman harmful ni shike de khuda body chide aga over react chide jo aga energy da damaging رغتی جوړ شي کنډیشن ته یو پیتوجینیک کنډیشن ته جوړ شي ٹھیک شو یا یو سیکنډ ڈیفینیشن ا مس گائیډډ ریئیکشن ٹو فورن سبسٹانسز بائی دا امیون سسٹم دا باڈی سسٹم آف ڈیپینڈس اگینسٹ فورن انویڈرز پارٹیکولرلی پیتوجنز دا ایجنٹس آف انفیکشن ہاں دیکھ دام یو مس گائیډډ ریئیکشن دا چی مطلب دا ریئیکشن چې دے څنګه چې آنلاین ډیفینیشن مو اوس دومره داسې نه په کار لگا څنګه چې د باډي هغه خلاف د امیون سیستم د هغه خلاف ریئیکټ وکي ٹھیک شو یو بهر سیستا یعنی مطلب فار ایگزامپل دغه چې په دې کې سموک دی فار ایگزامپل د سموکینګ کې سیګریټ وغیرہ یا نور سموک راشي یا ډسٹ راشي یا پولن چې دی نو دا په حقیقت کې یو ډینجر سیز نه دی د باډي لپاره خو دا امیون سیستم چې دی دا سو کی دیکھ خو هغه دغه نشته سنس کنه دې سو کی دا هغه از ا پارن باډي یو دغه یو پیتوجینیک سیزی کنسیډرډ کی او سمره امیون ریاکشن سی دی هغه شو کی نو دغه په نتیجه کې چې د هسټامین ریلیز شي د ماسل نه اسپیشلی ماسل چې دی دا په کم پر ایگزامپل ستا په دغه کې د ماوت کی په تروټ کی نوز ایر وغیرہ چې دی او کله ځینې خلک چې اغه په سکن کې هم دا ماسل دي نو دې ماسل نه چې د هسټامین ریلیز شروع شي او دا هغه سره سو شي هغه الرجیک ریئیکشن چې شروع شي لکه فار ایگزامپل رننګ نوز شو یا چې د ایز نه چې هغه ټیرز شروع شي یا چې د نیزل کنجیشن شو تھروټ کنجیشن شو ٹھیک شو یا چې د برونکل لغا شو دا کنجیشن شو نو دا سره شروع شي دا د هسټامین ریلیز سره چې کله الرجیک ریئیکشن کیږي نو هغه سره څه هسټامین ریلیز هم کیږي او موستلی الرجی چې دی هغه دغه می ځینې چې دی هغه سیزنل الرجی زی ٹھیک شو لکه فار ایگزامپل سیزنل الرجیک رینایټس چې دی هغه عام یخنۍ اوایل چې وال چې دغه زموږ سره سره دا یو ایگزامپل لږی نو دا زموږ سره سره نه ټاپیک وځي ا تھینک یو جی